أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. د ټولو نه مخکې د افغانستان اسلامي امارت د پولیسو عمومي اکاډمۍ استادانو فارغینو ټولو ګډونوالو معززو مشرانو د ریاست الوزرا او مرستیال صاحب عبدالسلام حنیفی او زموږ محبوب او مشفق مرشد او استاد او جناب شیخ صاحب دین محمد حافظه الله او ټولو راغلي مولمانو ته او دلته چې څومره خارجي ډیپلوماتان دي د موږ په دې مراسمو کې شرکت کړی دی نور د ملک په سطحه مهم اشخاص راغلي دي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.